بعضی وقت کی زمنگا خلق یو ناوی جوڑی 35,000 40,000 50,000 بلکہ کدی شی دینم کل کل زیت ہاں دا ولا پ بیوٹی پارلر کی خرچہ ور کی او ناوی جوڑ کی صرف دا شین مہینہ بھی پوری کی دا نو یو خود بیوٹی پارلر نہ زان ساتے دا رتا دا اللہ دا پار نصیحت کو زکا چ نور پکے دن نہ زکا نظم زمانہ زیت تا سو خپوئے گے کم زنانہ چ بیوٹی پارلر سره رابطی جوڑی شوی دا گی جن اللہ تباہ کرے اخلاق تباہ شوی کورونه تباہ شوی نور نور غلطی غلطی لاری و تکلاویش بس نور وضاحت نکم اشاره می صرف ورک زکال تداس زنانی چ اغه ول نور اخلاق تباہ کی او سیو بل تباہی ترپته ور ولی اغه به تا سره اس کله وفادار نه نو که صحیح کورته دن ول راوړه تو ول کم کریم راوړه کته ول سبل سرخی پاوډر وغیرہ راوړه کورته ول راوړه د سیمکا واچ پر دو خلکو خاله لګي ډیر خلک په واده کې دا کار کوي ناوی وی منګه جوړ کړی دا ډیری پیسې په لګول ډیر خرچم په کړی دا د کی د مونږ ټیم راشي نو چې مونږ ټیم راشي نو دا ناوی او دس کوي ها خوش قسمت ناوی وای چې په دې زمانه کې هغه ودسو کې خمز ادار او په مونږ باندې ودرېږي او بازي مولیان شته دي ها بازي مولیان خواهش پرسته مفتیان دا سي بدبخت مشته ابل اور دا مسله ما مطالعه کوله مطالعه کوله ما دسي مفتیان پیدا کړه پدې نت کې ما دا مسله سرچ کړله چې هغه په کې لا دا فتوا مرکړې چې خیر دې دی ناوی خډیر خرچه کړې کته مو مو کې خیر دې عجیب دې ته تکلیف څه دې دا وته مم کوي عذر څه دې د تیمم وجه څه دې تیمم کله کیږي چوبلیشتا یو یا وبشتا خدای انسان په قادر نه دی سمانه بوقنیشتا وبډېر لاندې کوته د کوزیدو لار نشتا یا دې انسان داس یو بیماری ده سخته چې دې وب خوشتا خو ډاکټر وته وي ګوره ته وب نه استعماله کې دې استعمال کې تاله نقصان ده د شیو بیماری ده پریشنې کړه وغیرہ لکه صحابي سر کې زخم وو دغه احتلام یو شو سار له مرګرو ته ویلې سچالو کم یو مرګری فتوا ډاره کور کړو سچالو کې بس غسل وکې کړه وای خا پسر یو برا وړه وړه سر زخم کې وبلاړل یغې نه وفات شو رسول الله صلی الله علیه وسلم چراغ خیره وکړي دغه مرګرو ته ردی په وکړو سړی هم وجلې تاسو قاتلانې په مسله پويږي نو فتوا هم غلطه ورکړي دا اغل دا په کار و چې په دغه پټۍ سیرپ مسا کړي وي چا پریشن کړي تکلیف وته زخم دې په بدن کې نو کتابانه غسل فرضم شي په هغه زخم په ځای صرف لاس راکاګه مسا وکاو باقی بدن وینځ چې کوم روغ بدن دا زموږ د شریعت اسانی د موږ سره کړل دلته دی ناوی شریفی ته سعوزر دی دی ته سعوزر دی هیڅ سعوزر نشته سیوا د دینه چې دا نقلی کم رنگ روغن دی دای ختم شي ها هغه ختم شي نو دا تاسو ما ته وای چې دی او زنانه او اکثر خلادای چې د سره نه تیمم شته او نه ودشته بالکل منځ نه کوي وای بس خیر دی د خوشاله ورځ نن منځ مکا نو چې د کمې ناوې اولنې ورځ په بیل مازی شروع شي د دې په جون کې به خیر او برکت راشي د خاوند سره به جون به برکت وي اولاد کې به به برکت وي د دې اول ورځ د واده د بیل مازی نه شروع شولا چې دا داسې ورځ و چې د دې د یو نوی جون آغاز و په دې کې د ډېرې دعاګانې الله ته توجه رب العالمین ته تزرع عاجزی رب العالمین ته التجا او جړا پکارو او دا پکارو چې یا الله زما یو نوی زندگی شروع شو برکت پکې را لواچو چې د خاون سره زما جون خسته تیر شي د دینه مال الله نیک اولاد راکې زمون د سترګو یخواله وګرځي دا سي دعاګانې دې ل پکاروي د دې اول ورځ د بیل مازی د الله د نافرمانی نه شروع شولا فرض مات کړو هغه حکم مات کړو چې انسان بیماری ودری دین شي پناسته به مونږ کوي چې پناسته نشي کولای د الله نبی فرمای په ملاست او په اړخ په پروتي مونږ بکای خو مافي نشتا دا روغ او جوړو په بدن باندې او دې مونږ ونه کړلو ستاسو خیال له د دې نوی جون برکات به دا محسوس کی افتل انې تیر لانجی شروع شي خپګانو شروع شي دا مسلې قسم په الله مال دون ډیر رواني یعنی زما دا واتس اپ ټول د دین اډاکه بار ملکونو کې مرګري په ټلیفون بخښ سره خبرې کوي وران بشو موته دا ویلې موته دا وی کله به نورې مسلې روزه نه مسلې مال را رواني دا د طلاق مسلې دا د خپګانونو دا د لانجو دا د دشمنو دا خبر را رواني وجد دې دا چې مونږ د الله رب العالمین قوانين مات کړو یاد ساتي ابن قیم رحمت الله علیه فرمایي کته دا غواړي
الجواب الکافی کې غدا موضوع ډېر وګدلی کلی کته دا غواړي چې الله زما جون کې برکت واچي تدا غواړي چې الله مال په دشمن غلبه راکړي تدا غواړي چې الله ما د ذلت نه بچ کی تدا غواړي چې زما جون د برکات جون شي ګنا پرېدا ته ګور اسنګ برکات راځي دا د الله قانون دی چې د الله لپاره دی اوسیس پرې خو د الله دا غینه غوره درکې ګنا پرېګدا دغه په بدل کې الله تعالی خسته جون درکې ځکه ګنا کې نحوست دی ګنا کې بے برکتی ده ګنا کې سپیروالی دی نو د ګنا په پرې خودو کې څه دی برکتونه دی راحت دی خوشحالی ده اطمینان دی او دی کې د الله رب العالمین د رحمتونو د نزول سبب دی زما محترم ورونو دا یاد سات نو ډیر کرته دا شی کې بل بعضی زنانا غرا لگیگی دا نیل پالش استعمالی نکانو بانی چکم لگی او دا تاستا پتا دا یو چلکه دا جوڑیگی دا دینا چلکه تی جوڑیگی اگر پوستکی اغنی جوڑیگی نو دا دی چلکی دا لاندی اوبزی نزی کن اوبی سار اکڑی زکا اگر دسی یو کیمیکل دا چا آگی نباقی دا چلکه جوڑیگی نو چکل د دې د لاندې وبنځي نو زمنګ دا خور چکل او دس کوي زمنګ دا مسلمان خور چکل غسل کوي د دې او دس وشو غسل وشو نه زکه په او دس کې په غسل کې چې یو زه وچ پاتې شو دا غسل او دس نه دی شوی د کوم د په او دس کې چې د کوم اعضاء لم ډول فرض دی پای کې لاسونه اول نمبر باندې او پای کې نوکان دا لم ډول بکار نو زنا پر نکریزه جایز خیر دې کته غواړي زمانو نوکان دې سري نکریزه ولګوا کړه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پدی زنانو ته امرم کړی تاسو لاسونه سره کوي نکریزه ولګوي نکریزه جایز ده هغه د سیو رنگ دی چې نه چلکه جوړی نه سم مقاب چمړه دی دا مغه نوکان دی وب مخلی هر څه مزیدا نو چې دی زنانه او دس و نه شو نه دا زنانه موز به سو شي او دس او طهارت خود موز د پاره سه ده کنجی چې کنجی نشتا تعلق لوي موز نه کیږي اسی مزان ستړی نو چې کله د زنانه موز و نه شولو نو دا خو نعوذ بالله د دین ایمان لاړلو په دې وجه باندې نو په دې بنا باندې د دې داس خاص دغم نه دی خایستم نه دی چې وزنانه راولګيږي او هغه لګي د دانیل پالش لګي د دین د ځانو ساتي زمو خويند ځکه دې کې د شرعي نقصانات او ضررونه دي او دغه رنګ د ارزنانه چې کله په ځما ډېر میک اپ پوري کوي نو چې کله په دې باندې د قصته خپل ځواني جوړی کړه حالانکه د انسان د عمر یو حد دی چې کله غینه ووري به اغه د ځواني خایس بیرته واپس کیږي نه به نه واپس کیږي ایو شاعر میری خواهش ہے میک اپ سے مثال حور ہو جانا مگر ممکن کہاں کشمش کا پھر انگور ہو جانا اده یو زنانا دغه پبارکی ویلی و یاره زنانا و چې زما دا خواهش دی چې زه میک اپ وکم او ځان نحور جوړ کم خو تاسو چرته دا ورېدلی و دا خو ممکن نه ده چې د کشمش نه دی بیرته انګور جوړ شي اوس کې نه بیرته انګور جوړي اوس کې خو بس چې ګونجه شو خبره ختمه شي چې نور مروالو نو د انګور هغه تازګی ته ختمه شوله دا بیرته انګور نه جوړیږي نو په دې تپلو مپلو باندې بیرته زنانه سوانیږي نه خو کاغه سنا سره ډول کوي د شرعي حدودو کې دنه دا ولا جایز ده خو د شریعت حدود دینه ماته د شریعت حدود دینه ماته اغه سٹایلونه په لباس وغیرہ کې دی نه کوي چې کم د فاسقات او د کافرات او د نافرمانو زنانو کومي طریقې دی دا غینه دي ځان وسات